ما ته په سیکنډ په هر سیکنډ کې چې کوم دی میسج راځي چې یاره دا د پروجیکټ راغلی دا دی وګوره. اوس په دې کې زه په یو پروجیکټ باندې بیډ لګوم. تاسو ته به زه پریکټیکلي ښیم چې څنګه به تاسو بیډ لګوئ. دا زما پروفایل دی، دې علاوه چې کوم دی دا پروجیکټس دي. فرض کړه زه فکس پروجیکټ هم کتی شم چې کوم پرایس فکس دي او د کوم باندې چې کوم دی اورلی، او دې علاوه چې کوم دی زه به کې داسې پروجیکټ هم سرچ کولی شم چې یاره زه یم چې $2000 پروجیکټ کوم، نو ته دلته سرچ کړه چې یاره 2000 3000 100 پورې بیا د ګنټې په حساب باندې پرې کې پروجیکټ راځي. سکلز پکې هم ته کولی شي. ورډپریس ریلیټډ څومره سکلز دي دا دي. ورډپریس پر کې سرچ کوم نو ماته به ورډپریس چې کوم دی دغه ښي. اوس دی زه وکړم ماته پروجیکټ چې کوم دی راغلی دي په دې باندې. دا پروجیکټ چې کوم دی افټر افیکټ دا 4 منټه مخکې دغه شوی دی، خو فرض کړه زه یو غټ پروجیکټ ګورم په دې کې پروجیکټ زه ګورم دا دی فرض کړه دا دی build and write a website. فرض کړه دا یو پروجیکټ دی 9 منټس مخکې چې کوم دی 9 منټ مخکې دی پوسټ شوی دی. د دې ډیټیل زه ګورم. د دې تاسو ته ما ویلي چې پروجیکټ روم به تاسو ریډ کوئ. نو دا پروجیکټ دی. د دې ډسکرپشن یې لیکلی چې it is a startup with services related to IT, infrastructure, IoT, industrial lot. ها دا پروجیکټ ډیټیلز دي چې د دې دومره پرایس دی او د دې بیډینګ چې کوم دی په 6 ورځو کې ختمیږي. مطلب 6 ورځو کې دننه ته په دې باندې بیډ لګولی شي. صحیح شو. دې علاوه سکلز چې کوم دی لپاره پکار دي نو هغه د ویب سایټ ډیزاینینګ، ګرافیک ډیزاینینګ، لوګو ډیزاین او HTML. تقریبا چې ته ویب سایټ ډیولپمنټ یا ویب ډیولپمنټ کې نو په دې کې تقریبا تاسو سره د ګرافیک ډیزاین حواله سره هم سره انفارمیشن پکار دي. دا په دې وجه دوی منشن کړل. دې علاوه دا کلاینټ حواله سره چې کوم دی دغه دا انفارمیشن دی یاره دا څوک دی کلاینټ دی انډیا سره تعلق ساتي دی ممبر کله دی 2022 نه. ټیک شو. دې علاوه چې کوم دی د کلاینټ ویریفیکیشن تاسو ته ما ویلي چې د کلاینټ ویریفیکیشن د ریزن کوي چې دا کلاینټ چې کوم دی ویریفای دی یا نه دی، پیک یا سپیم ورس چې کوم دی هغه نه دی تاسو سره سپیم ورځو کې. دې علاوه دا ماته چې یار خپل پروفایل کمپلیټ کا. نو پروفایل ما کمپلیټ کړی دی. دا دی پلیز کمپلیټ دیس ټریپ بیفور بیډینګ ان ا پروجیکټ. زما په پروجیکټ کې اکو پرس کا ریټ هاولی ریټ چې کوم دی ما زه خپل مقررول شم. نو چې یار پرس کا $9 دی زما د ګنټې ریټ. دا بس وکړم. یا ما دوی چې یو پکچر نو زه به یو خپل ون پکچر پرې ولګوم. نه پس په ما ته بیا وی چې یار ته پرې باندې کولی شي. زما سره ډیسکټاپ کې چې کوم پکچر به وي زه په هغه ولګوم. پکچر چې کوم دی ډېر زیات میټر کی ما به پر هر اوس اسی دغه لګاو. تاسو بیا پرې باندې خپل پکچر لګولی شئ. ټیک شو. دا دی سیټ د پروفایل. پکچر د پروفایل اهمیت دا دی چې تاسو ال بیډ لګولی شئ چې پر تاسو پروفایل نی بل تاسو ته ما ویلي چې خپل پروفایل چې کوم دی دا افیکټیو خپل سکلز او خپل چې کوم انټروډکشن دی هغه په هاند داس کې کول دي. نو سیو کومه دا دی. اوس فرض کړه زه په دې باندې چې کوم دی بیډ لګولی شم. دا دی دا بیډ ماته راغی. اوس زما بیډ اماونټ چې کوم دی هغه به څو وي دا دی دلته به زه ورکوم. فرض کړه 7000 روپۍ زما بیډ دی چې دا پروجیکټ زه به 7000 کوم. ټیک شوه. دې علاوه زه به خپل پروپوزل چې کوم دی دا ټول اهم شي دا دی. پر روانو ویډیو کې بیا موږ په ډیټیل سره وایو چې تاسو به خپل پروپوزل څنګه په افیکټیو انداز کې لیکئ. ټول اهم شي چې کوم په بیډ کې دی هغه پروپوزل دی. په دې کې به ته ډسکرپشن لیکئ چې یاره پروجیکټ په زه څنګه کوم، زما سکل څه دي، زما فاسټ پروجیکټ څه دي. نو تاسو به دلته دا ولیکئ. د هغې نه وروسته چې کوم دی بیا فرض کړه دا پروجیکټ ته مایلسټون کې کوئ. مایلسټون مطلب دا دی په چوټ سمال حصو کې غټ پروجیکټ دا موږ وړ وړ چې ډیوایډ کو یا حساب کو د هغې بیس موږ ته پیمنټ کی.